مفتی صاحب عزیز الرحمن ته چې هغې تشریف راوړي او څو کلمې مختصرې خبرې د دوستانو شریک کړي. جناب مفتی صاحب عزیز الرحمن. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده ولا رسول بعده وهو خاتم النبيين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. قال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله تعالى قال من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب. زما عزت مندو مسلمانانو د قدر والمشايخ عظامو الہ العالمین دی تاسو دغه راتګ او ناسته په خپل دربار عالیه کې قبول او منظور وګرځي. عزتمنو مسلمانانو ورونو، زه تقریر او وعظ کول نه غواړم، مختصرا تاسو ته څو خبرې عرض کول غواړم. مشایخ عظام علماء کرام تاسو ته ناست دي، خو دلته زما په زړه کې یو څو خبرې پرتې دي. زما په زړه کې یو داسې پټې خبرې پرتې دي، زه غواړم چې تاسو ته ښکاره کړم. نن موږ په یو داسې ځای کې ناسته لرو چې دا یو ډېره بهترین ځای ده. دا یو داسې ځای ده چې د دې نسبت د چا سره شوی، هغه چا سره شوی چې هغه یو لوی شخصیت ده. هغه یو داسې شخصیت ده که چیرې د هغه د ژوند مطالعه ما ته وکړو، که چیرې د هغه ژوند ما ته وڅېړو او د هغه د ژوند څېړنه وکړو، نو ما ته به په دې باندې آګاه خبردار شو چې یقینا موږ یو نن په بهترین ځای کې ناسته لرو. هر هغه څوک یو داسې شخصیت و که چیرې د هغه ښایست او سیرت موږ بیان کو، هغه به یو داسې سیرت بیان کو، یو داسې صورت بیان کو چې په خپله ژبه کې به ناقص وګرځېږو. الہ العالمین یو داسې علم یو کمال ورکړی و چې د علم یو سرچینه وه. الہ العالمین یو داسې کمال ورکړی و چې د کمالاتو جامع الکمالات و. الہ العالمین یو ډېر لوی شخصیت پیدا کړی و. خو دا د الہ العالمین د هغه عادت او قانون ده چې بس څوک الہ العالمین ته ګران او محبوب شي، هغه انسان ته الہ العالمین مرګ د شهادت ورکوي. نو یو داسې شخصیت چې ځواني هغه رقم ځواني وه چې موږ او تاسو هغه د اوس به هم په انځورونو کې وینو. یو داسې ځواني یې درلودله چې زموږ درسي کال باندې چې لویه دوره ما ورسره ترسره کړې ده، په هغه کال باندې موږ سره به ډېر طالب العلمان وو. یو طالب العلم داسې و چې هغه سپین ږیری و، هغه به فرمایل وایي دغه شیخ صاحب مبارک وایي داسې په ما باندې خوږ لګېږي، وایي د ده دا سترګې ما ته داسې ګرانې او محبوبې دي، وایي کله چې دی دا ساعت ته ګوري وایي په دغه وخت کې زه له ده سترګو نه یو خوند او لذت اخلمه. الہ العالمین یو داسې ځواني ورکړې وه، ځواني په خپل ځای باندې حسن یوسف الہ العالمین ورته ورکړی و. بیا چې علم ته وګورو، د علم یو لویه سرچینه وه، د علم څخه یو ډکه سرچینه وه. یو داسې علم که الہ العالمین ورکړی و که چیرې په هر فن کې به دی وغږېده، تا به ویلي چې دا فن نه ختمېدونکی ده او د ده خبرې به هم پکې ختمې نه شي. یو داسې کمال الہ العالمین ورته ورکړی و. نو یو داسې لوی شخصیت که اخلاقو ته ما ته وګورو، یو داسې اخلاق الہ العالمین ورته ورکړي و چې د هغه اخلاقو باندې ده به فرمایل موږ ته به یې ویلې وایي هر هغه څوک چې زما درس ته راشي له ما سره 2 ورځې درس وایي، هیڅ امکان نه لري چې بیا دې زما له درس نه دی جګ شي، وایي بیا زما له درس نه دی نشي جګېدلی. الہ العالمین داسې اخلاق ورته ورکړي و چې ماشوم به راغی ورته مسکی به و، که ځوان او زوړ به ورته راغی مسکی به و. کله به چې یو لویې جامعې ته غونډې ته لاړ، یو داسې کمال الہ العالمین ورکړی و چې چا سره به مصاحبه او ملاقات کوو، د هر چا سره به یو پټه خبره وکړله، هر چا ته به یو داسې ښکلې خبره وکړله چې هغه به یې په خپل ضمیر او په خپل ځان کې خوشحاله وګرځوه. نو یو داسې شخصیت هغه څوک و،
ایو داسې شخصیت څوک چې داسې کمالات پکې الہ العالمین راجمع کړو هغه شهید ابن شهید الشیخ غلام حضرت غلام الحنفی تقبله الله چې زما استادو زما د لوی دورې استادو چې نن دغه ته دفن ده خو خلکو دا بشارت او دا زیری واري چې نن د تاسو لپاره دا زیری ده بالخصوص د دې خلکو لپاره چې دغه د کابل خلکو لپاره بالخصوص ځانګړي توګه باندې دغه خلکو لپاره چې نن د تاسو لپاره دغه مقبره او د شهید مبارک جسد د تاسو موږ تاسو کلی ته راوړل سو څومره خوشبختانه خلک یاستئ څومره بختور خلک یاستئ داسې لوی بختور انسان د موت کلی کور ته راوړل شوی ده که په ژوند یې نه ده لیدلی په مرګ باندې ووینه یو داسې شهید یو داسې شخصیت چې په مرګ باندې هم زما او تا پوښتنه کوي نن سهار زما یو مرګره د زمونږ د مدرسې مدرس ده هغه هم د شهید شیخ صاحب شاګرد ده هغه ما ته وایي بیګا مې په خوب کې شهید ابن شهید ولیده نابغه صاحب په خوب کې ولیده زمونږ او تاسو مدرسې ته راغلی د مدرسې د دروازه کې ناست دي یو انداسې شکل باندې ناست لکه د مدرسې څارنه او د مدرسې حالت او معلومات اخلي وای خاص په دې خاطر باندې راغلی ده او ته هم دې خوا تاویږي ته هم ډېر په دې باندې خوشحاله یې زمونږ شیخ صاحب زمونږ مدرسې ته راغلی ده چې هغه په مړینې باندې زما او تا مدرسې ته راځي هغه په شهادت باندې زما او تا څارنه او حالت اخلي نو ما او تا به ولې په دې ژوند باندې د دوی تابعداري نه کوو د دوی اتباع نه کوو د دوی به تقلید نه کوو د دوی به حمایت او څارنه نه کوو په هر طریقه په هر حالت کې به د دې خلکو پسې شاته درېدلې دا ارمانو چې الہ العالمین دا د دین اصلاح او د عقیدې اصلاح په خلکو کې خپره کړي شهید شیخ صاحب چې په شهادت باندې ورسېده په همدې ارمان باندې ورسېده چې زما لوی ارمان دا ده چې زما د عقیده اصلاحي عقیده د امام ابو حنیفه رحمه الله عقیده په خلکو کې ټیټ او زه خپره وګرځومه وای دا زما ډېر لوی ارمان ده خو هغه مبارک به بیا یو خبره کوله وای د امام ابو حنیفه رحمه الله څخه ما یوه ګیله راځي وای یوه ګیله ترېنه مې راځي چې تر اوسه پورې په خوب مې نه ده لیدلی وای دا مې ډېر لوی ارمان ده وای زه څومره سر ترېنه قربانوم ځان او مال هر څه مې ترېنه قربان کړي دي خو دې کې به د الله تعالی یو حکمت دی چې د امام ابو حنیفه رحمه الله تر اوسه پورې ما په خوب ونه لیدم یو داسې شخصیت یو داسې انسانو الہ العالمین یو داسې کمال ورکړي چې الہ العالمین د څومره شاګردان فارغه کړي دي هر سړی هر شاګرد د یو ځای نیولی ده یو مدرسه یې فعاله کړې ده په مدارسو کې خدمت روان کړی ده د ده حمایه روانه کړې ده دا یو لوی خدمت ده دا څومره لوی شخصیت و الہ العالمین ډېر لوی مقام ورکړی ده ډېر لوی شرافت ورکړی ده خو ګوره دا اولیاء کرام دي الا ان اولیاء الله لا خوف علیهم ولا هم یحزنون نه به په دنیا کې په دوی باندې ویروي نه به په آخرت کې په دوی باندې ویروي الله رب ذوالجلال فرمایي من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب ای علماء او انسانان ای خلکو هېڅکله تاسو د اولیاء کرامو سره مقابلې مه کوئ هر هغه څوک چې د اولیاء کرامو سره مقابله کړې ده او د هغوی سره ډغره وهلې ده نو الہ العالمین هغوی ته د اعلان جنگ ده هغه ورسره جنگ کوي نو عزتمندو د علماو ملاتړ وکړي همدغه علما د دین ستوري دي همدغه علما د ټولنې ستوري دي نو کوشش وکړي د دوی ملاتړ وکړي او خلکو چې دا د قلم محسن خلک دي دا د بتخا خلک ډیر حمایه او کوشش وکړي چې دا مدرسه یو ځای ته ورسوي د دې مدرسې ملاتړ وکړي مالی ملاتړ وکړي جاني ملاتړ وکړي خپل شاګردان ورته راولېږئ نو دا به زموږ تاسو لپاره لوی ملاتړي وي او دا به زموږ تاسو لپاره حمایه وي وما علی الا البلاغ واخر دعوانا الحمد لله رب العالمین د جناب محترم مفتی صاحب نه نړۍ مننه اوس هم د ناتخوانۍ دپاره محمد فیصل سیفي ته بلنه ورکوو چې هغه تشریف راوړي